راځو jQuery کې افیکټس شروع کوو. یو د درې درسه به پکې وایو. همدغومره دی موږ سره افیکټس چې کله موږ غواړو یو الیمنټ شو کړو یا کله غواړو یو الیمنټ هایډ کړو، نو شو کولو او هایډ کولو موږ سره مختلفې طریقې وي چې په کوم طریقه د شو شي او په کومه طریقه د هایډ شي. ساده ساده انیمیشنز دي، نو موږ کولی شو د jQuery په واسطه په ډېرې اسانۍ سره کارونه ترسره کړو. نو مخکې یو څه فنکشنز کریټ کړي دي چې هغه نه موږ استفاده کولی شو. نو دلته چې موږ کوم فنکشن وایو، موږ سره شو دی او بل موږ سره هایډ دی. او دلته تاسې ګورئ موږ سره یو h1 دی او زه غواړم دا موږ سره په دا ډول چې هایډ شي. نو د دې له خاطره چې موږ کوم میتھډ استعمالو هغه موږ سره د هایډ میتھډ دی. یا زه غواړم دا دغه د موږ سره بیرته شو شي، دا چې نو هغه بیا موږ سره په دې طریقه به شو کېږي. نو د هغه لپاره چې کوم میتھډ موږ استعمالو هغه موږ سره د شو میتھډ دی. او د دې نه علاوه هم موږ سره یو بل میتھډ دی چې هغه د ټاګل میتھډ وي، او دا چې دی د شو او د هایډ دواړو کار کوي. شو میتھډ یوازې شو کول کوي، هایډ میتھډ یوازې هایډ کول کوي، او ټاګل چې دی دواړه کوي. که شو وي هایډ کوي درله، او که هایډ درله شو کوي. نو دا درې میتھډز دي، دا ګورو بیا مخکې ځو. نو زه راځم نیو فایل کریټ کومه. 40 درس دی زمونږ، او دا زمونږ شو او هایډ ډاټ HTML. په دې کې به د HTML بیسیک کوډ لیکو. بیسیک کوډ لیکلو نه وروسته راځم د jQuery فایل لینک کوم. نو سکرپټ لیکو src، او په دې کې وایو js کې د نوم سره jQuery په نوم فایل دی. فایل مو لینک کړه، ټایټل کې ورته لیکو شو اینډ هایډ. راځو خپل jQuery کوډ لیکو. دغه نه مخکې یو دف اخلم، او دغه دف کې مثال یو h2 کې دننه ورته لیکم چې my project. دا مې ولیکه. دننه راځم یو پاراګراف هم اخلم او ورته لیکم چې لاریم، او لاریم لیکم چې 12 ورډه. نو دا زمونږ پاراګراف شو. دې ته به زه یو سټایل هم ورکوم دې دف ته. نو سټایل ته راځم، لیکم چې دا زمونږ کوم دف دی دا به راواخلي. د دې چې کوم ویډ دی هغه به ته کړي 200 پکسله. د دې چې کوم هایډ دی هغه دی 8 وي، او د دې چې کوم پیډینګ دی هر طرف نه دی 20 پکسل پیډینګ ولري. او بیک ګراوند کلر چې دی هغه دی مونږ سره یو بیک ګراوند کلر به انتخابو، مثال دا رقم ته وي. سیو به کړو. د فایل چې کوم پات دی هغه کاپی کوو. کاپی کول نو سره راځو خپل براوزر ته او دلته پیسټ کوو، انټر پرس کوو. نو زمونږ چې کوم فایل دی هغه مونږ سره اوپن شو. راځم د دې دف نه لاندې 3 بټن یې اخلم. یو بټن اخلم او دغه ته زه نوم نه ورکوم، او زه ورته وایم دا زمونږ د څه شی به دی، مثال شو. بل اخلم دا مونږ سره هایډ، او بل اخلم دا مونږ سره ټاګل. دا 3 بټنې ما واخیستې. اوس دا مونږ ټارګټ کوو. نو دې لپاره به آیډیا هم ورکوم. مثال خبرې دا زمونږ شو بټن ده. نو لیکم S1 یا صرف S بټن لیکم. دا زمونږ هایډ ده، نو آیډي ورکوم دا زمونږ H یعنی هایډ بټن، او دا بل زمونږ ټاګل دی. نو دې ته آیډي ورکوم T. نو دا زمونږ ټاګل بټن شو. jQuery لیکو. نو jQuery د کوډ لپاره به لومړی مونږ سکرپټ لیکو، او بیا پکې د jQuery چې کوم بیسیک کوډ دی ډاکومنټ ډاټ ریډي ورته لیکو. نو لیکو چې ډاکومنټ ډاټ ریډي. چې کله زمونږ ډاکومنټ ریډي شي نو فنکشن به رن شي، او فنکشن کې دننه به زه ورته وایم چې څه باید وشي. نو زه اوس ورته وایم چې د کله په دې شو بټن باندې کلیک کوم، نو دا په فل حال مونږ سره کار نه کوي، ځکه زمونږ الیمنٹ خو الریډي شو شوی. نو هایډ باندې کار کوو. نو زه هم چې کله زه سو کوم چې کله په H بټن باندې کلیک کوم، نو H ID ده کنه، نو زه به دا علامه ورچوم چې کله په دې کلیک وشي نو فنکشن به کال شي، او فنکشن ته دننه راځم او ورته وایم ته څه وکړه. نو زه ورته وایم زمونږ چې دا کوم دف دی دا به ته هایډ کړي. بس خلاص دومره به ورته ولیکې. نو هایډ میتھډ څه کوي؟ ستا چې په هر یو الیمنٹ تا لګولې، کاغه دف وي، کاغه پاراګراف وي، کاغه عکس وي، چې هر څه وي هغه به تا ته هایډ کوي. نو دا موږ سره یو میتھډ دی. اوس یې ګورو. نو زه راځم سفاري لوډ کوم، بټن موږ سره راغلی. چې کله په هایډ کلیک کوم نو زموږ چې کوم دف هغه موږ سره هایډ شو. اوس چې بیرته شو کول غواړم نو بیرته موږ سره په دې کانه کې دا د هایډ کول لپاره ده. نو بیا چې زه اوس کوډ لیکم چې کله په شو کلیک کوم نو موږ سره شو شي، نو داغه لپاره شو میتھډ راځي. نو په هایډ کې موږ څه وکړو، زموږ چې کوم الیمنٹ هغه موږ هایډ کړو. اوس شو کوو نو ورته لیکم دا زموږ چې کوم اس بټن ده، په دې چې زه کله کلیک کوم نو بیا به هم موږ سره فنکشن کال کیږي، او دا فنکشن ته دننه راځم او ټایم ته به څه وکړي، دا زمونږ چې کوم دف دی دا به ته راواخلي او دا به ته شو کړي. خلاص دا شو میتھډ څه کوي، دا شو کول کوي. اوس که زه راشم سفاري لوډ کوم نو موږ سره دف شته.
کله کله کوم هاید شو چې کله شو کوم شو کیږي نو هاید سره هاید کیږي او شو سره موږ سره شو کیږي او دا میتھډز یوازې نه دي په دې کې موږ پارامټرز هم پاس کولای شو مثال د خبرو دا چې کوم موږ شو او هاید کوو نو دا یو دم کیږي نو خاص پته نه لګي چې دا شو او هاید شو ول ته موږ کولای شو موږ دوه کوم پارامټر پاس کولای شو چې ته موږ فرست وایو او بل ته موږ سلو وایو نو په حال دوړ کې ز فرست اچوم نو مو ته فرست ټولیک او دلته راځم سفاری لوډ کوم چې کله هاید کلیک کوم نو ګور دا موږ فرست هاید کیږي خو یو افیکټ واخستو یو افیکټ غوندي دی واخستو مخکې غوندي یو دم نور کیږي خو فرست ټوټ کیږي بل موږ کولای شو په دې په ځای ته سلو ولیکو دلته هم سلو نو شو بس سلو وي او هاید به فرست وي نو ګور ولا چې کله هاید کوم فرست دی او چې کله سلو شو کوم نو ګور سلو شو کیږي زه هاید هم سلو کوم نو دلته د فرست په ځای ته سلو لیکم سیو بیکړم صفه بری لوډ کوم نو ګور هاید کلیک کا تاسو سره هاید شو کلیک کا تاسو سره شو بس هاید او شو د دې نه علاوه تاسو کولای شئ ملي سیکنډز کې هم ورته نمبر پاس کړئ مثال درته لیکم چې سلو 3000 نو 3000 نه مطلب دا چې 3000 ملي سیکنډ یعنی 3 سیکنډ او دلته هم راځم لیکم 3000 نو دا به هم 3000 ملي سیکنډ یعنی 3 سیکنډ کې به دا کار کیږي سفری لوډ کا هاید نو ګوره دا 3 سیکنډ کې دا کار وشو چې بیا کلیک کوم نو 3 سیکنډ کې به موږ شو کیږي هم نو تاسو د څه هم کولای شئ چې ملي سیکنډ کې ولا پات کې مثال دوم چې 500 ملي سیکنډ او 500 ملي سیکنډ مطلب نیم سیکنډ کې باید دا کار وشي سفری لوډ کا لوډ نو ورسته راشه هاید باندې کلیک نو نیم سیکنډ کې لاړو شو باندې کلیک نیم سیکنډ کې راغی نو دا هم کولای شئ دین علاوه یو بل کار هم کولای شئ هغه دا چې تاسو کولای شئ د دې دغه نو ورسته یو کال بیک فنکشن ورته واچوي تاسو ته چې کله شو شو بیا موږ ته بل کار هم کوو دا تاسو کومه واچو ته ولیکئ یو فنکشن کال بیک فنکشن به واخلئ او په دې فنکشن کې تاسو هر کار کول غواړئ تاسو کولای شئ او دا به کله کال کیږي چې کله ته دلته په شو بٹن کلیک کې کنه چې کله ستاسو د الیمنت شو نو دا فنکشن به کال شي زه ته هم چې کله دا کال شو نو ماته الرټ راکا چې ډن بس دا راته ولیکه صحیح شو چې کله چې کله دا شو نو ماته ډن راکا نو اوس ګوره هاید مې کو څه مشکل دی چې کله شو کړم نو چې شو ماته راغی چې ډن نو د زوم کولای شي چې کله دا الیمنت تاسو شو د هغه د شو کېدو نورسته یو کار باید وشي نو تاسو کولای شئ کال بیک فنکشن ورکړئ به هاید کوم نو هاید چې بیا شو کوم نو ګوره موږ سره راغی چې ډن مثال دوم چې موږ سره دامه کوه زه ټیم چې تاسو چې کله دا شو نو زموږ چې کوم کنسول دی په هغه کې څه پرنټ کا په هغه پرنټ کا چې شو او همدا ټیم چې کله بیا هاید تر راځو نو هاید کې ګوره سپیډ نورسته به کامه واچي بیا ورته لیکي چې فنکشن دلته براشه ته وایي چې console.log او په دې کې ورته وایي چې هاید نو اوس ګوره څه کیږي اوس چې کله ز په شو بٹن کلیک کوم زمونږ الیمنت چې کله شو شي نو موږ ته به دا میسج په کنسول کې پرنټ شي او چې کله په هاید بٹن کلیک کوم زمونږ الیمنت چې کله هاید شي نو دا میسج به موږ سره په کنسول کې پرنټ شي نو زه F12 پرس کوم نو موږ سره به کنسول خلاص شي او زه راځم تاسو ته کنسول کې خیمه چې څه کیږي فهمې ریلوډ کړو ګوره هاید می کلیک کړو هاید شو میسج راغی چې هاید شو کلیک کوم نو چې کله شو شي میسج راشي چې شو نو تاسو دې رقم ته کولای شئ د استفاده وکړئ یو با یو میتھډ موږ سره ټاګل دی ټاګل هم دغه استعمالېږي بس فرق دا چې دا دواړو کار خپل کوي دلته ته ټیلیکوم چې کله په ټاګل کلیک کوم نو زموږ چې تف دی هغه ټاګل کوا نو ټاګل نه مطلب دا چې که شو وی هاید کوي او که هاید شو کوي درلا او همه خبره ده زه دا نوٹ ټیلر کوم دام د سر لخمه بیا مخکې خبرې کوم نو ګوره ما یوازې سوی ما یوازې ول ټاګل لیکلی صرف ټاګل او د می سفری لوډ کا کلیک میکو نو موږ سره ورک نشو ولی ورک نشو بعد موږ سره ورک شوی وي نو ما ته لیکل چې کله په ټیک کلیک وشي نو زمون چې کوم دف دی هغه موږ ته ټاګل بالکل نو دلته موږ نه آی ډی کې آی پاتو نو زوز راځم سیف سفری لوډ کوم ټاګل می کلیک نو لاړو ورک شو ټاګل کلیک کوم بیرته راځي نو وځ د شو او د هاید دواړو کار سو کې ټاګل کې نور ما خبره ده پدې کې هم تاسو کولای شئ مثال له پاس کې چې فرست کوا نو فرست می کلیک کو کزراشم کلیک نو ګوره فرست زیو فرست راځي او که زم چې سلو کوا نو سلو کې بچي کې سلو بزي او سلو برازي صاحب می کړو صفه می لوډ کړو کلیک کا ګوره سلو لاړو سلو بیرته راغی او بل څه شه مثال د ملي سکند ورکوم چې 2000 ملي سکند کې یعنی 2 سکند کې دا کار وکړه صفه می لوډ کو نو ګوره چې کلیک کوم 2 سکند کې بدل لاړ شي او 2 سکند کې به بیرته موږ سره راشي او د دې نه وروسته بیا یو فنکشن هم کال کولای شم کاما فنکشن او فنکشن کې لیکم چې console.log او لوډ کې لیکم ټاګل
دا په دواړو کې بس هم دا یو میسج پرنټ کیږي ټاګل مې ولیکو صفحه مې لوډ کړو کله مې کلیک کړو نو ګور چې کله ختم شي نو دا موږ ته میسج راشي ټاګل او چې کله بیا کلیک کوم دا چې کله خو شو شي بیا موږ ته میسج بیا راشي ټاګل نو دوه ځله موږ سره پرنټ شو نو دا موږ سره افیکټس دي چې تاسو کولای شئ په ډیر اسانه سره یو الیمنت هایټ کې او شو کې او د دې تر شاسه چلیږي ګور هغه هم د لخمه کله الیمنټس تراشم او په الیمنټس کې زه د دف تراشم نو ګور په دې دف صفحه زیرو لوډ کوم په دې دف کې اس ډول سټایل نه دی لګیدل دلته ګوره چې ځکه راشم په دې هایټ کلیک کړم نو ګوره په دې باندې ډسپلی نن ولګیدو ډسپلی نن لګیدو نه مخکې تاسو وګورئ دلته موږ سره اوپیسټی کمیږي او ډیریږي خو غوړو کې ښه دلته لازمه چې تاسو ته پته ولګي د 500 په ځای چې دی ول ورکومه 3000 او دلته هم ول ورکومه 3000 د دې لومړی اوپیسټی کمیږي پس لاغنه بیا ول ډسپلی نن لیکل کی ګوره ولا په دې دف کې وګوره خادي صحه کې زی لګ نور هم دغه سی کومه ګوره وتا هایټ مې کو نو ګوره اول اوپیسټی ختميږي هایټ کمیږي اوپیسټی او پیډینګ کمیږي اخر کې بیا ول ډسپلی نن لیکل تا تراشي دا ډسپلی نن چې شو کلیک ما نو ګوره ما اوورفلو هډن د هایټ دونه شو پیډینګ دونه شو هغه شان لګول کیږي نو هغه نور څه به تاسو دا شي شو کیږي نو دا زمونږ کار شه ده دا زمونږ د دې کده ټاګل هم په دې شکل